په دې قلعه کې د وزیر محمد ګل خان مومند کاري ځای دا خونه وه. د روایتو له مخې هغه د ژمي موسم د شینوارو په ګولایي سیمه کې تیراوه. که څه هم هغه چې کله شینوارو ته راکډه شوی و هغه وخت یې دنده نه وه، خو د روایتو له مخې د وخت بادشاه او وزیران به دلته راتلل او له ده به یې د هیواد د آبادۍ برخه کې مشهورې اخیستې. په دې قلعه کې اوس یوازې دا کنډو کپر خونې، کاري میز او چوکۍ پاتې دي. پاتې آثار په تیر کې لوټ شوي دي.